السلام علیکم خوږو کتونکو زه یم ستاسو ورور ستاسو کوربه اشفاق خان د ادبي مرکې یو نوې خپرونې سره بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یو. ستاسو په ډېر غوښتنه باندې ستاسو په بار بار وینا باندې ستاسو په ډېر اصرار باندې نن بیا راغلی یو امام منظر صاحب طرف ته دې راغلی یو. دې سره خبرې اترې کوو، دې نه بس مرکه ریکارډ کوو، تاسو لپاره خواږه شعرونه خواږه کلامونه به ریکارډ کوو. زموږ یو دوه ملګري چې ملیشیا نه موږ ته واتساپ باندې رابطه کړې وه د هغې دپاره او دا ثوابین یو ملګري موږ سره تاسو په سکرین باندې د تصویران لیدی شي چې موږ سره رابطه کړې وه، نو هغې دپاره ته هم سره ریکارډ کوو. نو موږ سره اوسئ ګرین سټوډیو سره اوسئ. السلام علیکم. السلام علیکم اشفاق بھائی، ستاسو ډېره مننه چې په داسې حالات کې داسې ګرمۍ کې او روژه کې تاسو زما خواته راغلي یئ. په الله ګران شي ډېره مننه کوم د ټولو مینوالو سره ستاسو جي خجی بس روجم د جی ډېرې خبرې به نه کوو او ډایرکټ په خوږو کتونکو ته خوندور کلامونه ډالې کې. بالکل جی ولې نه ضرور مینوال چې څومره هم دي که هغه کوزه دي که بره دي که بهر دي که په ملک کې دي، خو چونکې دا پروګرام په داسې ورځو کې دی چې څو ورځې بعد انشاءالله اختر دی، نو موږ به ورته ته ایډوانس یعنی پیشګي د اختر مبارکي وایو ټولو مینوالو ته د اختر، بلکې ټول عالم اسلام ته دی د وړوکي اختر مبارکي وي او ډېره خوشحالۍ د الله نصیب کړي. ډېره مننه اشفاق بھائی. اکثر دا ملګري ډېر زیات ملګري دي، ډېر زیات بلکې بېشمره هغوی وایي چې یاره ته چې کله پروګرام شروع کړې نو دا به مهرباني وي چې که دا زموږ کلام دی پکې ووایي نو زموږ پیسه ځي او مینوال دی خوشحال بشي. نو زموږ یو ښه مینوال دی، ښه شاعر دی، ښه لیکوال دی قرق ساجد خټک، او د هغه د کلام نه به شروع کوم که ستاسو اجازت وي. وایي پښتون دومره بدبخته شو چې خپل تقدیر ته جاړي. پښتون دومره بدبخته شو چې خپل تقدیر ته جاړي. سلګۍ وهي ماشوم لکه د پلار تصویر ته جاړي. واړه واړه بچي په بمونو شهیدان شول، کابل او پښتونخوا د قسمت لکیر ته جاړي. پښتون یما ستا جبر کې مې تیره زندگی کړه، لاسونه خپې مې اوس هم ستا د تور زنځیر ته جاړي. او مشال او د نقیب ظلم خو هر سړي ته یاد دی، روان د ظلم کیږي اوس عارف وزیر ته جاړي. کابل او پښتونخوا باندې خو ډېر ظلمونه وشول، که سوچ وکړې دا خلک خو بس یو کشمیر ته جاړي. په خوب کې چې څه وویني سحر هغسې نه وي ساجده، دغه خلک به د خوب تعبیر ته جاړي. ډېره مننه جي، ډېره مهرباني جي. ساجد خټک صاحب ډېر ښه لیکوال دی، ډېر ښه شاعر دی. د هغې د کلام نه مې آغاز وکړو او اوس تاسو که څه فرمایش وي نو هغه راته ووایئ، ځکه چې بیا خو به زه په خپل مرضۍ باندې کوم. خپله مرضۍ بس خاجي ټیک شو. دا یو کلام دی، دا به هدایت افګار صاحب ته به ډالۍ کو او هغه راته ډېر په ټینګه ویلي و چې دا به ما ته په هر قیمت چې وي ډالۍ کې به راته. نو دا کلام به هدایت افګار صاحب ته ډالۍ کو، خو که ملاو شو الله او که ملاو نه شو زمونږ د پېښور د سیمې د ورمړو د علاقې هدایت افګار صاحب زمونږ ډېر ښه لیکوال هم دی، ډېر ښه شاعر هم دی. دا کلام به هغې ته ډالۍ کو. وایي زما د پاکې مینې په تاوان شکر وباسي، زما د پاکې مینې په تاوان شکر وباسي، او کمکله ده د خپل زړه په ارمان شکر وباسي. د بل د لاس بنګړو ته نه زیریږي حیاداره، دا پیغلې د پیتلو په پیزوان شکر وباسي. جهاد کې به سر زه خورم، په جنګونو کې به زمرم، مولا به د حلوا په دسترخوان شکر وباسي. زمونږ د کور ورونه په اوبو کې را روان دي، څو کسه ورته ګوري په باران شکر وباسي. نور هم د انسانیت څه تقاضې پوره کول شته، تر څو به په منځونو مسلمان شکر وباسي. او د نن نه د په چغو وجاړي خپل شال ته، چې څوک زما د غاړې په ګریوان شکر وباسي. قربان د خپلې مور نه چې هیڅ نشته، ولې بیا هم روژه کې د ماښام په هر اذان شکر وباسي. مولا د لوږه تیره کې منظره بیا دې نرشي، د غوښې په تالي خو هر انسان شکر وباسي. به د ناستو مینهوالو ته چې څومره ناست دي، ایاز صاحب دی، دلکش صاحب دی، وسیم ساده دی، فضل الزیب صاحب دی، وایي دا به هستي نه وي چې په زړونو کې مستی نه وي. دا به هستي نه وي چې په زړونو کې مستی نه وي. ټول عمر پیري به خوندونه کې چې ځواني نه وي. داسې په هر شړنګ د زولنو نمونه مه کېده، داسې په هر شړنګ د زولنو نمونه مه کېده. ته وایي زنځیر دی او زه وایم ستا بنګړي نه وي. او مور چې د دې خاورې په خوږو زما مزدور نشي،
تش د څو کسانو بدلېدل به ترقي نه وي او دا به مسکا نه وي چې راپور سرې لمبي نه کي تا چې لیونی نه کي نو دا به اسویلي نه وي ما او تا په یو اختر کې هم چرته ونه خاندل دا د خدای مرضي ده چې رانجه وي نو بنګړي نه وي وینم چې ملاله ګډېده یو $100 ته غرق به شمه دا زما د خاورې ازادي نه وي زه یې را بیدار نه کم یو ځل بیا د سره کا وګوره بلاله په اذان کې د غلطي نه وي او وینې مې د زړه تنبې وهي جوړې بهر وځي او بیا به د وطن د ناوې شونډو کې سرخي نه وي او دا خو جانان نشو چې کمسو کې ګلاب نه لري او دا خو بیا منظر نشو چې خپو کې ازغي نه وي وای خاموشه ماښامونو کې د شر د پاره ډېر دی خاموشه ماښامونو کې د شر د پاره ډېر دی که یو د لیونی کو د ټول غر د پاره ډېر دی او د وخت نه دا یو بنګړی په لیچو پاتې راوړو د ځان سره یې اوې د اختر د پاره ډېر دی که یو صادر ډېر نه دی د حیا د کور ژوندون ته ژوندون خو د یو خیرن صادر د پاره ډېر دی خبره د غیرت ته د سرونو شمارل پرېږده دې شرط یو پښتون هم د سنګر د پاره ډېر دی هر څه په خېټه نه منډم زما خو دا ایمان دی یو چکم د روټۍ نه د نهر د پاره ډېر دی د دومره حادثو نه پس هم هغه رنګینی دی دا چا ویل چې یو بم د پېښور د پاره ډېر دی قسم خوړل خو لا غټه خبره د جانانه ستا هسې یو نظر هم د باور د پاره ډېر دی او یا هوري جنت کې زما هم مولا ته ورکوي دا یو جانان جنت کې د منظر د پاره ډېر دی ډېره مننه جی مهرباني جی وایي چې شور به تې جوړېږي او که شر به تې جوړېږي چې شور به تې جوړېږي او که شر به تې جوړېږي دا یاد لره چې څه ناسه محشر به تې جوړېږي جومات ته زما زړه خو چې ستا ذکر پکې نشته هندوان به پکې وویني مندر به تې جوړېږي وایي راځئ دغه چې تندې ماتوي دا سړی مړ کو راځئ دغه چې تندې ماتوي دا سړی مړ کو بېګا مې خوب لیدلو چې شمر به تې جوړېږي هر چا نیولی غوږ دی د بل خولې ته څه لګیا دي ته ګوره تر ماښامه څه خبر به تې جوړېږي او د خان بابا د قبر نه مې دومره جنډې راوړې غم مه کوه سارتور ستا څادر به تې جوړېږي وای د خان بابا د قبر نه مې دومره جنډې راوړې غم مه کوه سارتور ستا څادر به تې جوړېږي او چې مونږ ورپسې شو دی به خپله په ده ولاړ شي چې زور ورپسې ولګي رهبر به تې جوړېږي او د کټ سر ته مې مه کښېنه د کټ سر ته مې کښېنه سره لاسونه په ماښام کې که هر څومره ماتم دی خو اختر به تې جوړېږي دا ټول خلوص زما دی ګنې شرط په پکې کېدو چې کوم رقیب ته ګورې ته منظر به تې جوړېږي ډېره مننه جي الله ګران شي